ریموت په مشور کې ټاکا دا عزتمن د خیبر پښتونخوا سره تعلق ساتي. مینو په خپله باندې په لایو ویډیو کې ویلي دي چې د مانه د غلط کار غوښتنه شوې ده او دا نه یو ډاکټر کړې ده، ځکه چې ډاکټر زه کوټ ته ورغلم. ما زما ارمان ده چې د هر یو ټیکټاکر سره زه یعنې ملاقات وکړم، خو مینوالو د ملاقات په دوران کې ورته دغه ډاکټر ویلي دي چې یعنې د هغه هم ټیکټاکر دی خو تر اوسه پورې مخې ته لا نه دی راوسته، چې کوم یو دی عزتمن چې هر کله مخې ته راغلی هغه هم تاسو سره موږ یعنې شریک کړو. خو مینوالو دغه مینو جینۍ چې دی نو خان دغه ډاکټر ته ورغلې وه او هغه ورته بغیر هغې ورته بې قاعده خو د بدکارۍ دعوت ورته ورکړی وو. زه مینوالو چې نور څه ویلي دي د دې ویډیو نه مخکې اول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کو چې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوی وي، چینل هم نوی سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې سره د ټلې نشان ووهئ چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزتمنو، مینو یو مشهور ټیک ټاکر ده چې عزتمنو کوم ځای کې چې ښه ښایسته خلک وي او ښه مشهور وي نو دا نکه ټیک ټاکر سره دا یعنې ملاقات کول هم غواړي او بیا ورسره بې قاعده غلط کار هم کول غواړي، چې کله چې هغه ټیک ټاکر چې د مینو ډیمانډ ونه مني نو بیا یعنې دغه شانتې په سوشل میډیا باندې شرمی او وایي چې د مانه بې قاعده د غلط کار غوښتنه کړې ده. عزتمنو، چې دغه شانتې یو ډاکټر په نوم باندې دی چې بې قاعده مینو کور ته ورغلې وه او هلته کې بیا ورسره یعنې مینو ناسته وه، بې قاعده ټیک ټاک یې مسه سازه کړې وه، خو مینو بیا اخره کې چې څه ټایم کې راتلو نو هغه ډاکټر بې عزته کړې او ویلو چې زه به تاسو یعنې ګورم، چې اخره کې په لایو باندې راغله چې زیشان خلکو ته وویل چې دا څه لوبه وه، مال ورته پې کړه. زیشان د هغه ډاکټر حمایت وکړو، مینو نه بې غوسه ورغله او ورته وویلې چې نه د دې صفتونه به ماته نه کړې، زه د ده ځای ته ورغلم او بې قاعده ماته د بدکارۍ دعوت یې ماته راکړی وه او ماته نه انکار کړی وه. نو وای زموږ د دې ویډیو مقصد هم دا چې آیا دې کې د خلق غلطي وه که د دې جینۍ وه، دا جینۍ یعنې کور ته ورغلې وه، خلک ورپسې نه وه راغلي. نو وای زموږ د سطح نن ورځې معلومات د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټل چې هره یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.